पता है चिनन मा पता बा लिखी टखकारन न क्लानी छ तब जबदा टिकटॉक प्रिजम चिनन मा पता बा लिखी टखकारन के जब पता खी टखकारकुम नन छ मा पता बा लिखी टखकारन न क्लानी छ जबदा टिकटॉक प्रिजम पता बा खी टखकारकुम बरबंडा उम्मदी दा टूल मुसाफर बा खुशालुम नन बा टूल मुसाफर खुशालुम इंशाल्लाह नन मई शरत अल्लाह दा टूल मुसाफर खुशालुम تمام اخي ديپارمن متمرشي اوسه تو خيم خيتا والو اخو حسنينا ويلكم دي حسنينا ارحب يا حسنينا ويلكم دي اخي ديپارمن متمرشي مر سنايپ ملګرو یو ځوان پکې نشته سنايپ او کمزا کتر ويلكم دي کمزا کتر ملګرو سنايپ گیم پوینې سنايپ گیم پوینې سنايپ یارانو سنايپ گیم پوینې سنايپ سنايپ یارانو سنايپ سنايپ کوي پنیشمنت وایا پنیشمنت وایا پر ټوټه د نو باسم پنیشمنت وایا थैंक यू एम थैंक यू एम थैंक यू شوکت جار थैंक यू پنیشمنت وایا ستا پر 12 سکور کې پښیو کم ستا د 10 وین سټریک کې پښیو کم پنیشمنت وایا پنیشمنت وایا سایه پنیشمنت تک کسره سرخرا والا شونډې ته کسره کا زنانه ځان جوړ کی سات ویم پنیشمنت تک کسره پټه راواله د سیتو کا او د سیوا چووه آی دې نه متری لیه نا چیرې شونډې ته کسره کا ته کسره لری کې باندې سرخی کله لري کسه باغه پنیشمنت نه منم سری کا سری کا نه سره نه منم نه منم آ اوس جوړاشه تا سم په خوده لیشا کپڑے بدنو با سم بربند باندې کم چې ما پتا باندې خې تا کار نه کړل اوه هې جوړه ما پتا باندې تا کار نه کړل زب استا دې سم په سندې ټو ملګری ډبل ټپ سونه ملګری ناس ټو ملګری ډبل ټپ ملګری اوس سم زینو د شوک نه ډبل ټپ ګیم پوینډ یار ټو ملګری ډبل ټپ سونه ملګری ناس ټو ملګری ډبل ټپ ډبل ټپ دې سم ملګری دا ګیم را باندې ګټه یار ځان پاک کم یار دا ګیم را باندې ګټه ملګری ځان پاک کم یار ان ایسا ویلکم نه نه ملګری دا ګیم را باندې ګټه ځان پاک کم یار ملګری ځان پاک کم دا ګیم ګټل غواړ دا ګیم ګټل غواړ نه جوړا جوړ کړلو اے چما پتا باندې اے لغمانی ویلکم نه لغمانی چما پتا باندې خټخ کارل کلالی چې زما استاد ویم سیل کا وسره پرندای صبرو کا زما لاوار پات دې لغمانی جا سلو لایف شي کول لپاره سلو کسان سلو ګلان یو یو ګل پتا دې یو یو ګل سلو کسان سلو ګلان یو یو ګل ملګر ډبل اوپن کې فیضان ډبل دو ګلانو ګایز ډبل اوپن کې چې پدی باندې سرکونډي واړو چې پدی باندې دغه پی اوچتی کو ګایز دو ګلانو یو ګل درې کسان نور دریک اسان نو دریک اسان نور دریک اسان دریک ګلان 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 ملګرو گیم پوینډ یار گیم پوینډ یار قسم نه دای اسلام مانا گیم ګټي دا د یوه منډې دلال مانا گیم ګټي یار دا رنده یم مانا گیم ګټي قسم په خو دا رنده یم مانا گیم ګټي یار گیم پوینډ ملګرو په ډبل ټیپ موږ سره ګټو نه ستاسو خبر نشتا ستاسو دا ډبل ټیپ په تمہاره پاره ګیم ګټي بیا خو دې یار هیو ملګرو ډبل ټیپ کوئی ګفټر نشتا خبر نشتا د سکونیان راشه زمانه گیم ګټي اخ تو اے الیشا